بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. لاست ټاپک دی د انهریټنس چپټر نه ان شاء الله نن، او د ټاپک نوم دی 6 ریلیټډ ټریټس. 6 مطلب میل فیمیل او ټریټ مینس خصوصیت، ریلیټډ تعلق. د دې خبرې مطلب دا دی چې داسې ټریټس، داسې خصوصیت چې هغه د یا نارینه سره تعلق ساتي یا به د زنانه سره تعلق ساتي. داسې خصوصیت موږ وایو 6 ریلیټډ ټریټ. مطلب مې دا دی لکه فرض کا دا زموږ سره اوس یو زنانه ده، ټیک ده، دا زنانه ده. نو په دې زنانه کې داسې څه خصوصیت دي چې دا په خپل بریسټ کې مطلب دود، ملک، شوده دا به جوړولی شي که نه. نو دا ټریټ د دې زنانه سره تعلق ساتي. نو دا 6 ریلیټډ ټریټ دی. یا بالفرض که دا زموږ یو سړی دی، ټیک ده، میل دی، او د دې میل کې دلته ګیره په دې مخ باندې بیارډ. نو دا هم یو ټریټ دی، خصوصیت دی، خو دا صرف د نارینه سره تعلق ساتي. نو دې ته موږ 6 ریلیټډ ټریټ وایو. دې ډیفینیشن ته وایو د ټریټس هغه خصوصیت which are related to sex چې هغه د جنس سره تعلق ساتي. ګوره د دې نه علاوه که فرض که تاسو اوس لاسونو ته وګورئ، 2 لاسونه زمونږ هم، 2 لاسونه د زنانه هم وي، 2 سترګې زمونږ هم وي، 2 سترګې د زنانه هم وي. نو دا خو عام مطلب ټریټس وو. اوس داسې ټریټ چې هغه د سیکس باندې ډیپینډ وي، لکه یا د نارینه سره تعلق ساتي یا د زنانه سره تعلق ساتي. This is called 6 related trait. نو دا 6 related trait بیا زموږ سره مزید په 2 قسمه باندې دی. یو دی 6 limited trait او بل زموږ سره دی 6 influence traits. د دې 6 limited trait مقصد دا دی چې دا به داسې trait دي، دا به داسې خصوصیت دي چې دا به په یو جنډر کې، مطلب یا په فیمیل کې موجود وي یا به په فیمیل کې. دا به داسې trait دي چې دا به په دواړو کې نه وي. نو دې ته موږ وایو 6 limited trait. Definition ته وګوره، د trait هغه خصوصیت which only limited to male or female چې هغه یا به د میل سره تعلق ساتي or female یا به د زنانه سره. ما ورته لیکلي only in one gender، لکه دا خصوصیت به په یو جنډر کې یا به په میل کې یا به په فیمیل کې. نو داسې خصوصیت ته موږ وایو 6 limited trait. 6 limited trait مقصد بیا ورته وګورئ، هغه trait، هغه کرکټر یا خصوصیت چې هغه یا به په میل کې یا به په فیمیل کې دواړو کې نشي کېدی. نو دې مثالونه دلته کې زموږ په کتاب کې راکړي دي، لکه ملک پروډکشن او بیرډ، ګیره. لکه دا ملک پروډکشن دی، دلته تاسو ګورئ د دې ملک پروډکشن یا د دې شودو د جوړولو جین خو مطلب د میل سره مي او د فیمیل سره مي، د دوه سره مطلب دا جین شته، ټیک ده. خو دلته کې مطلب فیمیل شودو جوړولای شي او میل شودو نشي جوړولای کنه. میل شودو نشي جوړولای او فیمیل شودو جوړولای شي، ځکه د دې وجه څه ده؟ اناټامیکل سټرکچر. اناټامیکل سټرکچر مطلب دا دی چې دا میل نه دی، دا میل داسې جوړلی چې د سره چې د سره شودو جوړول هغه فیکټري نشته. په کومه فیکټري کې، په کومه کارخانه کې چې شودو جوړیږي هغه فیکټري د میل سره نشته که نه. مطلب بریسټ ته یاد هم د نارینه سره بریسټ نشته، نو دی خپل شودو نشي جوړولی. او په فیمیل کې شودو جوړیږي، جین د ده سم شته، د ده سم شته، خو مطلب په فیمیل کې شودو جوړیږي په بریسټ کې، او مطلب میل یې نشي جوړولی. داسې چې کومه مشینري ده یا کوم دغه دی، دا فیکټري ده د شودو جوړولو لپاره، جین خو داسې شته راغی، هغه ټرانسلیټ شو دلته په بریسټ کې مطلب شودو جوړ کړي، خو د دوی سره هغه مشینري نشته. مطلب د دوی په اناټمي کې فرق دی. جین اگر چې دواړو سره سره دی د شودو د جوړولو جین، خو د ده سره هغه مشینري نشته چې په کوم کې مطلب شودو جوړ شي، او د فیمیل سره شته. اوس راشي بیرله، راشي بیرله، ګیره. لکه دا ګیره نه ده، دا ګیره چې مطلب کومه په دې مخ باندې راخیږي. نو دلته کې دا یختې چې په کوم ځای کې راخیږي هغه ځای ته موږ وایو فولیکل. څه ته وایو؟ فولیکل. او بلکې هیر فولیکل ته وایو، هیر فولیکل، مطلب په دې کې یخته راخیږي. نو دا هیر فولیکل اوس په سړو کې دلته ډېر زیات دي، په دې مخ کې هیر فولیکل ډېر زیات دي، او په زنانو کې دا هیر فولیکل کم وي. ګوره د دې مخ باندې یا په دې د یختو راخیژولو جین د میل سم شته، د فیمیل سم شته. نو په میل کې خو دلته ګیره راښکاره شوه، ګیره به جوړه شي، ټیک ده، ځکه دلته کې دلته په دې مخ کې او د دې په دې سکین کې لاندې هغه هیر فولیکل ډېر زیات دي که نه. نو په هغه هیر فولیکل دا دی په کوم ځای کې چې یخته راخیږي، سکین کې دننه زموږ هیر فولیکل نه، نو ده به ګیره جوړه شي، کلیر. او په زنانه کې خو جین شته، خو یختې نه راخیږي په مخ باندې، ګیرې نشته. دا ولې؟ د دې سره هغه هیر فولیکل د نش برابر دی، د سر او شته نه په دې علاقه کې، نو ځکه د دې ګیره نشته. نو دا 6 لیمیټډ ټریټ شو. 6 لیمیټډ ټریټ دا دی چې دا په یو جنډر کې، په یو سیکس کې، یا په میل کې یا په فیمیل کې، دوړو کې دا نشي کېدی. ښه چې په چا کې ولې څه وجه ده؟
او چا کې چې نه وي ولې څه وجه ده. This is because of anatomical structure. مطلب په دې کې اناټمي داسې جوړه شوې ده، الله پاک داسې جوړه کړله چې مطلب هغه مشینري په چا کې شته او په چا کې نشته. دا خو 6 لیمیټډ خبره شوه، 6 لیمیټډ ټریډ. اوس د موږ سره 6 امپلوینس ټریډ. 6 امپلوینس ټریډ دا دی چې دا په دواړو کې دا ټریډ په دواړو کې ګوره. د ټریډس هغه خصوصیت which are found in both male and female and both gender. مطلب دا کریکټر یا د خصوصیت په میل او فیمیل کې دواړه، خو دا موري چې بیا په یو کې به ډیر زیاتی په یو جندر کې او په یو کې بل کمی. نو دلته موږ له مثال لا کړل بالډنس. بالډنس ته وایي ګنجاپن. مطلب د چا چې اخترو روخیږي او ورو انسان ګنجا کیږي دغه ته موږ وایو بالډنس. خنو دا بالډنس مطلب په نارینه کې هم شته او په زنانو کې هم شته، خو په نارینه کې دا خصوصیت بیا ډیر زیات دی او په زنانو کې لږ کم دی. نو د دې وجه څه ده لکه ولې زنانو کې بالډنس یا ګنجاپن یا ګنجې تو ولې کم دی او په نارینو کې ولې زیات دی؟ بیکاز اف هارمونل ډیفرنس. هارمونل ډیفرنس مطلب دلته د هارمون مسله ده. هارمون اونچ نیچی هارمونز کې کمی زیاتی راځي، دغه د وجه نه مطلب بعض ټریټ په یو جندر کې زیاتی او په بعضو کې کمی. نو دلته لږ وګورئ زموږ سره چې د ګنجاپن لپاره یا د ګنجې کېدو لپاره کوم جین دی، جین اف بالډنس هغه بي دی، کیپیټل وي. بالډنس لپاره یا د ګنجې کېدو لپاره کوم جین دی؟ بي دی. نو دلته راځي اوس په میل او په فیمیل کې دلته کې بیا فرق دی که نه، چې فرق دی نو دلته وګورئ میل کې به دا بي دی دا جین، نو په دې کې به دا کیپیټل بي نه دی، دا کیپیټل بي چې راغی دا به د ګنجېکتوب دپاره وي. او ګوره د دې اوس دوه لیل کېدی شي که نه، د دې دوه لیل کېدی شي، یو ته ما نه دی لیکلی، یو کیپیټل بي دا دی او دا سمال بي دی. دا کیپیټل بي به د بالډنس لپاره او دا سمال بي به نارملي، مطلب دا به نه ګنجی کېږي. او دلته کې په زنانو کې دا کیس بیا الټه دی. دې خو ګوره دا کیپیټل بي دی مطلب د ګنجی کېدو لپاره جین دی، دا دوه لیل دی که نه، کیپیټل بي او سمال بي کېدی شي که نه. لکه په زنانو کې کیپیټل بي و نو دغه زنانه به نارمل ټیک ده، او که په زنانو کې سمال بي و نو هغه به مطلب ګنجی یخته به خیږي. اوس دلته وګورئ دلته کې د نارینه لپاره دا درې کنډیشن کېدی شي، کیپیټل بي لکه نارینه او په هغه کې دا کنډیشن کیپیټل بي او کیپیټل بي نو بس اګنجی هغه یخته به خیږي. که دا کنډیشن و کیپیټل بي او سمال بي نو دلته کیپیټل بي ډامیننټ دی که نه په دې سمال بي باندې، نو دا سړی دلته کې بیا هم دغه دی ګنجی، دلته هم ګنجی. د دې بي نه مطلب بالډنس، د دې بي نه مطلب بالډنس مطلب ګنجاپن. او که بالفرض که اوس دلته دا کیس راغی په نارینهو کې سمال بي او سمال بي نو بیا مزید نارینه د میل مزیدي، لکه دواړو هموزایګس کې په سمال بي کې راغی نو د دې کس به بیا یخته نه خیږي، دا به نارملي ټیک ده. نو دا خو د نارینهو خبره شوه. اوس په زنانو کې دا خبره الټه ده. څنګه الټه ده ګورئ، په فیمیل کې که فرض کړو زنانو په هغه کې کیپیټل بي او کیپیټل بي راغی نارمل به وي، دا یې څه مطلب نارمل، او په نارینه کې په کیپیټل بي او کیپیټل بي کې به ګنجی و. اوس په زنانو کې دا کیس که کیپیټل بي او سمال بي راغی دا زنانه هم نارملي ان نارمل، خو که په زنانو کې سمال بي او سمال بي راغی دا زنانه به بیا ګنجی بالډنس په دې کې کېدی شي. نن موږ دې ټاپک دا خبره وکړه چې 6 ریلیټډ ټریډ دا دی چې مطلب د جنس تعلق لرونکي ټریډ خصوصیت، مطلب بعض خصوصیت داسې چې به په نارینه کې او بعضې داسې خصوصیت به داسې چې به په زنانه کې. نو بیا زموږ سره په دوه قسمه باندې دی 6 لیمیټډ ټریډ. 6 لیمیټډ ټریډ دا دی چې دا به په یو جنډر کې یا به په نارینه کې یا به په زنانه کې. نو د هغې مثالونه ما تاسو له درکړو، شوده جوړول او په مخ ګیره راخته. دا شوده جوړول دسته د وجې نه یا ګیره راخته د دوی اناټامیکل سټرکچر مطلب اناټمي د دوی داسې جوړه ده چې نارینه کې داسې اناټمي شته چې هغې د وجې نه پکې دا یخته راخېږي، په زنانه کې دغلته کې دا هیر فولیکل نشي نو یخته نشي راختی. اگر چې د زنانه څه د ګیرې یا د دې یختو راختلو جین اوسه شته، خو دلته لا پکټري نشته د یختو جوړولو لپاره. دغسې د شودو خبر مې ته هم وکړه، د نارینه او زنانه د دواړو څه دا جین شته د شودو جوړولو، خو د زنانه څه هغه مشینري شته د جوړولو د شودو جوړولو، او د نارینه څه نشته دی. حدی پسې بیا 6 انفلوئنس ټریډ. 6 انفلوئنس ټریډ دا دی چې دا په میل او فیمیل کې دا ټریډ دا خصوصیت دواړو کې، خو بیا به په یو کې ډېر زیات وي په بل کې به لږ کم وي. نو موږ له مثال لا کړی د بالډنس د ګنجاپن زموږ سره په نارینه کې ډېر زیات وي بنسبت د زنانو. نو دا اخرنی ټاپک و د دې انهیریټنس چپټر. انشاءالله به بل چپټر کې په نوي ټاپک کې به ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.